Bismillahirrahmanirrahim. Razam control panel ta. Control panel ki dhanan raji darsta sarde speech and recognition command. The speech and recognition command pa zariya padi ki ta si kawale shi che khpal computer sar khabari ukai. De khpal awaz mutabik computer ta command war kai. Aw pa khpal voice bandi computer control kai. Lamrai command de dar sara Start speech recognition padi bane bada se click wo lagay. Welcome to speech recognition your list barashi padi ke bada next command wo lagay. Next command ki bata to hai chita computer sara da kam microphone po wasta khabari kai. Aga headset microphone dar sara che gwagu ki di khai desktop de aw ya bal microphone de dar sara za aslan ki da dreo na yawm na istemalo ma sara zama da laptop microphone then no amaga barane options a akhlam aur next kom bia yo next lagom padiza ke batato hai che da yo khat wal wala Peter dictates to his computer he prefers it to typing and particularly prefer it pen and paper bas da yo jumla wal wal wali abad da gine badayo next ke next na bad ba bia next ke aur bia ba next ke padi tarika ta pakhpal computer ke dayo fix ka dayo dua command barane command ba ham lage che enable document review che na da pa document ba ne ham bia kar kai next ban click wala gawa manual activation bhi ho ka we use manual activation mode aw use voice activation mode da dua command ne yo da ch takala wala khabar ke type ke typing kai aw bal da ch kala to wala command war ke no aga bia karam kai فعلاً د لسننګ لپاره استعمالو مغه برنۍ کمانډ صحیح ده نیکسټ ولګوي صحیح او بیا دا غینه یو نیکسټ ولګوي په دې طریقه دا درته وایي چې همدا اوس درته ران کوم که بیا ته خپل رن کې بس ولګوي رانې کا صحیح کدا اوس هم غواړي چې په دې باندې پوه شي چې دا څنګه کار کوي نو په دې ځای کې د ټوټورل دی هغه ټوټورل هم تاسو کتلی شئ زه هم نه غواړم ټوټورل اسکیپ کا هغه لرننګ په دې طریقه تاسو ته ګوره اوس راغی سټارټ ریکوګنیشن کمانډ اس کا تچر تلار شی مثلا زلزم عدیز ہے کہ کمپیوٹر تا ورڈ پیڈ یا نوٹ پیڈ پروگرام خلاص ہوں صحیح شو پدی طریقہ ماں پا کمپیوٹر کی نوٹ پیڈ خلاص کا خما سر نوٹ پیڈ پلس پلس دے دا زب اخپل نوٹ پیڈ خلاص کم پلس پلس ہے نا خلاص ہوں صحیح نوٹ پیڈ دا یا نوٹ پیڈ میں خلاص کا اکثر اوقات سے کی چمون کل لکل کو لگز فیلن کی بورد استعمال ہوں ورلو ایم دس This is a very good boy. Khakachir speech and recognition mung an ko biano za the type ka wala zarurat na laram. Za chasanga khabari kom da bai type kai. Khoya du saate kachir za khabari kom au dai gad wat type kai. No da de waj badai che dal ta che kam recording za kom. Padi mahal ke shor ma shor ziyad de. No paaka ka awazun bande computer na puigi biai o galat shay type kai. Kachirim ta sida command karawe bayat اگر ماحول کی شور ماشور نہ وی رازے ٹرائی کو ہلو دس از خان آئی ہوپ آل از ویری ویل ڈو یو تھنک دیٹ آئی کین ڈو دس ٹاسک ګوره کمپیوټر د خپل وس مطابق په دې ځای کې لیکل وکړه چون دلته پکې چالان د ډیر تیز او څنګه ماحول کې هم شور ماشور ده نو دا یو کمانډ تاسو ته کار یو کې لیکل کوي مطلب دا دی چې هغه صاف پاک ماحول واړي په دې طریقه تاسو کول شئ چې سپیچ اینڈ ریکوګنیشن کمانډ یوز کړئ دویم کمانډ په دې ځای کې وایي سیټ اپ مایکروفون یعنی چې ته کله دا سپیچ اینڈ ریکوګنیشن باندې کار کوي او دا صحیح کار نه کوي اواز خراب وي نو مایکروفون دې ځنه تاسو بیا چک کولای شئ سیم پروسس چې یو سات مخکې ما په دې کې وکړه هماغه پروسس په مایکروفون کې هم دسیلا کچېرې مایکروفون دې فکس کو بیا هم کار ونه کوي ګوره مایکروفون څنګه فکس کېده په دې هم کلک لگول لیو مایکروفون او بعد دا غینم نیکس کول بعد دا غینم ولدا جمله ویلې بیا هم نیکس کول نیکس اوکی خلاص صحیح په دې طریقه مایکروفون فکس کېده او ټیک سپیچ ټیوټوریل یعنی کته پوینه شولې چې دا یو کمانډ مونږ څنګه استعمالو نو په دې ځای باندې سې کلک ولګوا
په دې ځای کې د ټول هدایت دلته تا ته لیکل کیږي چې دا هدایت د کله ولوسته بیا به هغه هدایت نیکس کی صحیح همدغسې هر یو هدایت ته کولی شي چې استعمال کی او که نه غواړې نو ته به خالي ورله وایې چې سټاپ لسننګ نو دا به دا اوریدل چې کم کوي هغه به درله سټاپ کوي صحیح په دې ځای کې د ټوټورلز دي بس یو یو لوله او نیکس کوه خالي خلاص بل کمانډ دی ورسره وایي ټرین یور کمپیوټر ټو بیټر انډرسټینډ یو یعنی که ستاسې کمپیوټر ستاسې به غږ صحیح نه پوهیږي ستاسې آواز سره آشنا نه دی نو په دې ځای کې ته ورله دا جملې لولې هغه بیا نو تا ښه پیژني ستا آواز سره ایڈجسټ کیږي ګوره وایي ټریننګ پروګراس صحیح په دې ځای کې چې تا له کوم جملې درکوي نو هغه به واخلي دا پاس دا یو چې کوم جملې دي هغه به ورله لولې د لوستلو نه بعد به دا یو کمپیوټر دا کرښه تیروي بعد د هغې نه چې ته کوم خبرې کوې دا ستا په غږ ښه پوهیږي صحیح زه یې کینسل کوم اوپن دا یې ریفرنس دی که چیرې تاسې غواړئ چې د ده ریفرنس وګورئ نو دا یو تاسې ته سمپل معلومات درکړي او د کوم کمانډ په باره کې د شی په کار یې دلته سرچ هم کولی شئ یا دلته هر یو کمانډ باندې کلک کړه دا یې طریقه درله ښیي مثلا سیټ اپ سپیچ ان ریکوګنیشن څنګه کیږي په دې کلک ولګوه که دا دې وکته مثلا دویم کمانډ غواړي هغه په باره معلومات واخلي هغه وګوره یا اکثر اوقات داسې کیږي چې موږ د یو لغات په سپیل باندې تلفظ باندې نه پوهیږو نو ټیکسټ ټو سپیچ واخلئ او په دې ځای کې هغه لغات ورله ولیکئ دا به تاسو ته هغه لغات لولي مثلا زه لیکم ورله کنګراچولیشنز دا اوس څنګه تلفظ کیږي زه نه پوهیږم دا آواز به دې ځای کې پریویو ولګو ګورئ دا تاسو ته تلفظ کوي که دا ډېر تیز وي دې ځای نه دا تلفظ تاسو سلو کولی شئ او که غواړئ تیز شي نو دې ځای نه دا تیز کولی هم شئ صحیح شو په دې طریقه تاسې کولی شئ چې کمپیوټر کې سپیچ ان ریکوګنیشن کمانډ آن کوي د دې لپاره مې دوه عمده کار واغسته د دې کمانډ نه یو دا چې زه کله خبرې کوم کمپیوټر یې لیکي دویم دا چې زه کله وله لیکم کمپیوټر یې لولي صحیح شو او باقي دا چې کمپیوټر زما په کمانډ باندې کار وکړي چې زه ورله وایم مینیمایز وکړي چې زه وایم اوپن کروم ګوګل کروم خلاص کړي چې زه وایم کلوز کمپیوټر شټ ډاون یې کړي نو هغه بیا تاسې د ایز آف اکسس نه کولی شئ هغه به له خیر سره موږ په ایز آف اکسس کې هغه کمانډ وایو